سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم صدق الله العظيم. سورة البقرة اول حصہ کې اول باب باغی کې بیان د دویمې ډلې مونږ شروع کړی دی. د دویمې ډلې بیان باغی کې د هغې دوه خواصات ذکر شوي وو، نو حکم د دنیا او حکم د آخرت مونږه شروع کړی. په دې کې حکم د دنیا ختم الله علی قلوبهم د دې وضاحت مونږه کړی تیر سبق کې چې مهر وخلی دی الله علی قلوبهم د دوی په زړونو باندې. نو مونږه د ختمه وضاحت هم کړی او د قلوب وضاحت مم کړی چې د قلوب نه مراد څه شی دی. اوس نننی سبق کې مونږه تعبیرات ذکر کوو، تعبیرات د ختمه په مختلفو الفاظو. قرآن کریم د دې مختلف تعبیرات ذکر کړی دی. په نورو مقاماتو کې د مهر د پاره الله په ځای د ختمه نور الفاظ هم راوړي. نو دې ته مونږه تعبیرات وایو د ختمه په مختلفو الفاظو، چې د مهر تعبیر الله په نورو الفاظو هم کړی دی. لکه دې دپاره اول وګورئ سورة المطففین. سورة المطففین آیت نمبر دی 14 او 14. په دې کې الله رب کریم د مهر د پاره لفظ ران استعمالی. اذا تطلع علیه آیاتنا سورة المطففین 3 سورت 83 نمبر سورت آیت 14 اذا تطلع علیه آیاتنا قال اساطیر الاولین. کله چې لوستی شي په دې منکرینو باندې، په دې ضدي عنادي منکر باندې آیاتنا آیتونه زمونږه، قال وی اساطیر الاولین قصیدی د پخوانو. کلا بل هیڅ چرنا بلکې رانا زنګ راوستی علی قلوبهم په زړونو د دوی. ران دا زنګ ته ویلی شي په اوسپنې باندې چې کوم زنګ لګي اوبه پې وغورځېږي، هغه څه مودم داسې پاتې شي، آخر کار هغې ته زنګ ولګېږي، هغې ته قرآن کریم ران وایي. نو په دې ځای کې الله رب کریم د مهر د ختمه تعبیر کوي په ران سره، ځکه زنګ هم چې اوسپنې ته ولګي نو بیا اوسپنې ته دخول د یو څیز او خروج د یو څیز بندیږي. دارنګ دویم تعبیر د ختمه د پاره قرآن کریم کوي په لفظ غلف سره. غلف غین لامفا غلفن. لکه دې د پاره سورة البقره وګورئ 2 نمبر سورت آیت نمبر دی 88 نمبر آیت. وقالو او ویدا منکرین قلوبنا غلفن، زړونه زمونږه غلفن په پردو کې دي. غلف په پرده کې بند ته ویلی شي، یا غلفن ډک د علم نه دي چې دی سره علم نشته، هغه بېوقوفتیا خپل ته دی علم نسبت کوي. نو دلته د ختمه تعبیر کړی دی په لفظ غلف سره. مراد تی پرده کې بند یا مراد تی
د دې هغه جهالت دی. دارنګ دریم قرآن کریم تعبیر کوي په لفظ غفلت سره هم. د مهر د پاره الله رب کریم لفظ غفلت هم راوړي. لکه دې د پاره وګورئ سورة الکهف 18 نمبر سورت آیت نمبر دے 28 نمبر آیت د سورة الکهف. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. بیاوی ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا، او تممنا داغا چا اغفلنا قلبه عن ذکرنا چې غافل کړی دی زړه داغه زمونږ د ذکر نه وتبع هواه او دې تابع شوی دی د خواهش خپل. نو دلته تعبیر کړی دی په غفلت سره د ختمنه. دارنګ په دې صورت کې څلورم تعبیر هم شته. لکه تاسو ګوري آیت نمبر دی 55 مخکې لاړ شي 57 نمبر آیت وګورئ 55 نمبر آیت. دلتا ختمه تعبیر کوي په لفظ اکنه سره. ومن اظلم ممن ذکر بآیات ربه فاعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. او بیا مخکې وی انا جعلنا على قلوبهم اکنه، بشکا منګه ګرځولې دی علا قلوبهم پزړونو د دوی اکنتن پردا. اکنه هم پردی ته وی. نو دلته د ختمانه تعبیر کړی دی په اکنه سره. او دارنګ سورۃ حامیم سجده 5 نمبر آیت کې هم لفظ اکنه راوړي څنګه چې دلته کهف کې راوړی دی. سورۃ حامیم سجده آیت 5 سلور تعبیرات شو. 5 قرآن کریم کله کله تعبیر کوي په لفظ اقفال سره د قفل جمع. دې د پاره وګورئ سورۃ محمد آیت نمبر دی 24 نمبر آیت د سورۃ محمد. افلا يتدبرون القرآن 28 نمبر سورت دی 47 نمبر سورت آیت نمبر دے 24. افلا يتدبرون القرآن، اے ولی دی سوچ نہ کئی پا قرآن کی، ام علا قلوب اقفالها، یا دی پا زرونو باندے تالی لگی دی. قفل تالی تا ہوئی. نو دلتے تعبیر پا اقفال سر کڑے دے. شپگم تعبیر پا صد سر کئی سین دال صدن. دے دا پارو گوری سورۃ یاسین. سورۃ یاسین سورت نمبر دے شپگ دیرشم 36 نمبر سورت آیت نمبر دے نہم نمبر آیت دے سورۃ یاسین. دلتا تعبیر کئی پا لفظ صدن سرا. وجعلنا من بین ایدیہم صدن ومن خلفهم صدن فاغشیناهم فهم لا یبصرون. او گرزول مونگ دا دین مخ کے صدن بند او د دین روستو صدن بند. بند معنی دلتا دیوال. نو دلتا په لفظ صد یعنی دیوال سره تعبیر کړی دی د مهرنا. دارنګ وم نمبر وګورئ سورۃ المائده. سورۃ المائده شپږم نمبر سورت آیت نمبر دی 14. دلتا لفظ قاسیه راوړي. کله کله قرآن کریم د مهر د پاره د ختمه د پاره لفظ قاسیه راوړي. سورۃ المائده 5 نمبر سورت دی آیت نمبر دی 14. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسیه. او ګرځولې د منګه زړونه د دوی قاسیه سخت. دا د قسوانه د معنی د ګټه. نو د دې زړونه د ګټې پشان الله فرمای ما سخت ګرځولې ده.
نو دلته تعبیر کړی دی په قاسیه سره. دارنګ یو بل وګورئ 8 نمبر په لفظ طبع سره هم کله کله تعبیر کوي. طبع عین دې دپاره وګورئ سورة النحل. سورة النحل سورت نمبر دی 14 سورت 14 آیت 108 په لفظ طبع سره تعبیر کوي. اولئک الذین طبع الله علی قلوبهم. طبع مهر ته وایي. دا خلک هغه کسان دي چې مهر وخلی الله په زړونو د دوی او په غوږونو د دوی او په سترګو د دوی، او دا هم دی بې خبره. نو تعبیرات ډیر شو د دې مهر دپاره. قرآن کریم دلته چې اوس د مهر دپاره لفظ استعمال کړی دی هغه د ختمه. دا ولی دراصل لفظ ختمه دا جامع لفظو، نور تمام تعبیرات دی ته شاملو، یعنی هغه ټول دی کې داخل دي. چونکه ابتدا د قرآنو داسې لفظ دلته استعمال کو چې هغه تمام نور تعبیرات څه شي دی ته شامل شي، نور تعبیرات هم څه شي دی ته شامل شي. نو ځکه ختمه دلته راوړو. نو الله رب کریم هغه اول او اعلی سبب د دې کفارو نه د کفر په ذریعہ، د کفر په سبب، د حق په ټولو په سبب، د عناد د وجې هغه اصل او اعلی سبب ته الله څخه سلب کو هغه ته واغستو چې هغه څه شی او عقلو. نو اول سیز ته الله عقل واغستو. نو ختم الله علی قلوبهم، مهر والد الله علی قلوبهم د دې په زړونو باندې. بیا الله فرمایي وعلى سمعهم. دا اوس هغه دویم سبب دی د پاره د فهم چې دام د دینه الله سلب کړی دی، دایم ته اغستی دی. وعلى سمعهم او د دوی په غوږونو باندې معنا داسې کولی شو، او مهر والے الله علی سمعهم د دوی په غوږونو، ځکه چې دا علی سمعهم دا عطف دی فعلى قلوبهم. علی سمعهم څه دی؟ عطف دی فعلى قلوبهم، او دا داخل دی ختم الله کی. علی سمعهم عطف دے پالا قلوبهم، داخل دے ختم اللہ کی. دانا چه دا زان لده دا سم علا سمعهم. لکه دی دا پارتا سو گوری سورة الجاسیہ. زمون دا دی خبر تایید سورة الجاسیہ کئی. سورة الجاسیہ سورت نمبر دے 15 اختم 45 نمبر سورت، آیت نمبر دے 23 نمبر آیت. افرأیت من اتخذ الہه هواه واضله الله على علم. نو بیا ګوره سوی وختم على سمعه، دلته سمع مقدم کئی، مهر والے الله د دوی په غوږونو، او بیا سوی وقلبه او د دوی په زړونو، او بیا وی وجعل على بصره غشاوه، او ماغه منهج بیا اختیاری. دلته سمع مقدم شوه دی، قلب مؤخر شوه، او په بقره کې قلب مقدمو سمع سو مؤخرو. نو گویا کې ختم الله دا دوانو ته شامل شو. وعلى سمعهم او د دوی په غوږونو. سمع څه ته ویلی شي په دې لږ بیان کوو. قوت سامعتهم لکه اوریدو ته هم وی سمع. قوت سامعتا یعنی د اوریدو طاقت ته هم قرآن کریم کله کله سمع وی، او کله کله موضع د اوریدو ته هم لکه غوږونه هغې ته هم سمع وی. آسان الفاظو کې به درته ویم سمع اوریدو ته هم ویلی شي، او سمع چې کوم اسباب د اوریدو دی غوږونه هغې ته هم وی. خو دلته مراد د دې نه څه شی دی؟
دراصل دلتا مضاف محذوف دی د سمع، مواضع السمع دی دراصل، یعنی ځایونه د اوریدو چې هغه غوږونه دي. دراصل دلتا مضاف حذف دی، اصل کې مواضع السمع دی، یعنی ځایونه د اوریدو. اذان ته مراد شو غوږونه. خود دلته الله رب کریم مواضع السمع ذکر نکو، یعنی غوږونه ذکر نکو، اذان ذکر نکو، صرف سمع راوړو. دلته صرف څه شی راوړو؟ سمع. نو سمع هم ویل، نو هغه اصل قوت ذکر کوي چې هغه قوت د اوریدو دی. ګوره بیا درته دلته د سمع مضاف حذفو مواضع السمع ده، یعنی ځایونه د اوریدو، او هغه څه شی دی؟ غوږونه دي. خو دلته الله رب کریم مواضع ورله ذکر نه کوي، یعنی غوږونه ذکر نه کو، اذان صرف هغه سمع لفظ راوړو، او دینه مراد هغه اصل قوت شو د اوریدو. نو ګویا کې الله اشاره دی ته کوي چې غوږونه ته نه دی اغستې. غوږ دی یو سړي نه ته کټ کا، یو غوږم کټ کا، بلم کټ کا، بیا هم اوري. خو الله رب کریم دلته سمع ذکر که چې صرف هغه طاقت د اوریدو د دین اغستې، دی وجې دلته سمع هم ویلو، مواضع السمع ذکر نکو. اشاره دی ته کولو چې الله ته هغه طاقت د اوریدو واغستو، هغه ته سلب کو. کم طاقت د اوریدو؟ وګونه خو کار کوي. هغه طاقت چې پاغي سره دی قرآن اوریدو، د قرآن د اوریدو طاقت د دین سکو سلب کو، د ایمان د خبرو د اوریدو طاقت دین سکو سلب کو. نو هر کله یاد ساتي چې یو سړی کې عقل نوي، ختم الله علی قلوبهم خشوع، الله ته عقل سلب کو. خو دا غوږونه خو دروازې وي دی د پاره چیرې په دې غوږونو سره قرآن ووري زړه ته کوشي. خو نه، الله رب کریم د دې کفر د حق پټولو د وجې او د دې عنادي کفر د وجې دوره غصه شو چې د دین د غوږونو هغه طاقت هم سلب کو، یعنی هغه لاره چې وه د پاره د کوزیدو د قرآن زړه ته، هغه لاره یې ورله بنده کړه. دا سمه قرآن زده کولو د پاره ګورې ډېر لوی سبب دی ښه اورېدل، ځکه دا دروازه د دراصل د پاره د زړه. ته په دې غوږونو باندې چې څه شی اورې ګورې هغه ستا زړه ته کوزیږي. یو هلک دی هغه ګانې بجانې اوري په دې غوږونو، نو زړه ته دغه ګانې کوزیږي. نو تاسو ګورئ چې هر ځای کې رواني ولاړي ناستي، نو بنګه بنګه به کوي. نو چې ته ورته غوږ کېږدې نو دا بدبخته به سندرې وي. قاري وي قرآن اوري، نو چې هر ځای ناست وي نو هغه به تلاوت کوي، هغه به ځان سره آیتونه وي. ځکه دا ستا د زړه د پاره دروازه ده. نو که په دې دروازه ته څه شی در نه کښېنو کوټه کې، خو به هماغه څیز وي که نه. دا نه چې ته په دې دروازه باندې ګانې بجانې دننه کې او ستا زړه وایي چې د دې نه د قرآن د سورة الرحمن آواز راوځي، دا خو محال ده. نو د دې غوږونو استعمال صحیح ساتي، ځکه دا لوی سبب دی د پاره د فهم د زده کولو د قرآن. لکه دې دپاره تاسو سورة الاعراف وګورئ، 9 نمبر سورت. سورة الاعراف 9 نمبر سورت، آیت نمبر دے 204 204 نمبر آیت. چې دا غوږونه دا لوی سببي د پاره د اورېدو د قرآن. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ، او کله چې لوستی شي قرآن نو تاسو غوږ کېږدئ دې قرآن ته. ولې؟ دا غوږونه د قرآن د پاره دروازه ده چې ستا زړه ته کوز کړي قرآن. سورة قاف هم لږ ګوري، کاف نه، کهف نه، قاف. 50 نمبر سورت، آیت نمبر دی 20. 50 نمبر سورت دی 37 نمبر آیت دی 20. ان فی ذلک لذکرى لمن کان له قلب
او القى السمع، یقینا په دې قرآن کې خامخا پند هغه چا د پاره چې د هغه وي زړه، یعنی عقل پکې وي. عقل د پاره دروازې نه بندې، عقل مهر شوی نه، نو هغه چاله پند. او القى السمع، او غوږی خوي، نو داغه دویم سبب دلته مراوړو. غوږونه دا دروازې دي د پاره د کوزولو د نکولو د قرآن زړه ته. د دې وجې نه ګورې کافران هم په دې پوه دي. هغې اول څه کوي، خلک د قرآن د اورېدو نه بندوي. لکه دې دپاره وګورئ سورة حامیم سجده، 140 نمبر سورت دی، سورة حامیم سجده. آیت نمبر دی 26 نمبر آیت، 41 نمبر سورت 26 نمبر آیت د سورة حامیم سجده. کفار په دې پوه دي چې دا سمع یعنی غوږونه د قرآن د کوزولو د پاره زړه ته یو لوی سبب دی، دروازه د رازه ول دا پې بندو. وقال الذين كفروا، ویا کسان چې منکرین دي، لا تسمعوا لهذا القرآن، غوږ مږ دی قرآن ته. قرآن ته غوږ کینې دی، ځکه که غوږ دی کیښودو نو خرابی دی. والغوا فیه، او شور په دې کې جوړ کړي. که نور خلکو هم غوږ ایښي، تاسو شور وکړئ چې هغې هم وانوري، نو لعلکم تغلبون، تاسو به غالب شئ. نو دا غوږونه دا لوی اسبابو د قرآن د اورېدو دپاره، نو الله رب کریم هغه هم د دې نه څه که سلب که. نو علی سمعهم، او مهر وخلی دی الله علی سمعهم، د دوی په غوږونو باندې. معنی به داسې کوي، ختم الله مهر وخلی الله علی قلوبهم، د دوی په زړونو ای په عقلونو باندې. وعلی سمعهم، او مهر وخلی دی الله علی سمعهم، د دوی په غوږونو باندې، یعنی د اورېدو د قرآن هغه طاقت یې ترې اخیستی دی. وعلی ابصارهم غشاوه، او د دوی او پسترګو د دوی غشاوتن پردی دي، او پسترګو د دوی پردی دي. دا هغه دریم سبب دی د پاره د پوهېدو د قرآن د حقانیت د پیجندو، د پیغمبر د حقانیت د پیجندو، د الله د توحید د پیجندو د پاره. دا دریم سببو چې هغه سترګې دي، نو الله رب کریم دغه سترګې هم څه کوي، د دوی نه سلب کوي، د هغې طاقت هم اخلي. وعلى ابصارهم، ابصارهم ابصار جمع ده د بصر، او بصر کله کله نفس سترګو ته وي، دغه سترګو ته هم بصر وي، دا چې موږ ته ښکاري د سر سترګې. کله کله بصر بصیرت د زړه ته هم وي، د زړه بصیرت د زړه پوهه. کله کله قوت د لیدو ته هم وي، دا طاقت د لیدو چې وي دې ته هم بصر وي. نو اطلاق د بصر په سترګو باندې، د زړه په بصیرت او د لیدو په قوت باندې کیږي. دلته ته مراد څه شی دی؟ دلته یا خو ته مراد دی نفس سترګې، دغه سترګې ته مراد دی د سر، یا مراد ته څه شی دی؟ قوت د لیدو چې په هغې باندې پردي دي، خو په کم په هغه لیدلو چې په هغې سره د الله د یووالي نښې ګوري، بس په هغې باندې پردې پرتې دي. پردې څنګه دي؟ مخې ته وضاحت کوو. معنوي پردې دي، ښکاري نه په سترګو، والله رب کریم په پردې راوستي چې هغه د الله د یووالي دلیل سره ګوري نه. دې وجې ته مشرک ته دلایل غږوه که نه، ته ورته وایه، هغه به درتاسې ګوري او خاندي به چې دا څه اوتې بوتې وي. نو دلته د ابصار نه مراد څه شو؟ قوت د لیدو ته مراد شه، د دې سر د سترګو. څنګه چې د سمع نه مراد قوت د اورېدو، دلته د ابصار نه مراد قوت د لیدو ښه. وعلى ابصارهم، او د دوی په سترګو باندې غشاوتن پردی دي. غشاوتن نکره ده، اکثر نکره هلته مستمل وي چې هغه شی ناشنا وي، چې سره چا لیدلی نه وي. قرآن کریم چې اکثر نکره ذکر کوي استعمالی، نو دا په هغه ځای کې استعمالی چې هغه څیز ناشنا وي، سره چا لیدلی نه وي. نو دلته هم قرآن مجید دې ځای کې
غشاوتن نکره راوړی دی، ځکه چې دا ناشنا پردی دي. دا هغه پردی نه دي چېرې ډاکټر ته بوز اپریشن ورلو کا او د سترګو هغه پردی ته لرې که نه، دا مانوي پردی دي، ښکاري نه. خو قرآن کریم مختلف تعبیرات سره دا هم ذکر کوي. قرآن کریم په نورو مقاماتو کې په نورو الفاظو سره دی پردو ته اشاره کوي، دا مانوي پردی ښکاري نه. الله رب کریم د کفارو په سترګو باندې راوستی. دې دپاره سورة الکهف لږ وګورئ. سورة الکهف کې دلته ورته غشاوتن وی، په سورة الکهف کې ورته غطا وی. سورة الکهف آیت نمبر 101، 101 نمبر آیت د سورة الکهف، 18 نمبر سورت دے، آیت دے 101. الذین کانت اعینهم فی غطاء عن ذکری وعرضنا جهنم یومئذ للکافرین. عرضه د کافرانو ذکر کوي، نو به کافران څوک دی؟ هغه خلک چې سترګې د دوی دی په پردو کې عن ذکری زما د کتاب نه. دلته غطاء ورته وي، دلته هم هغه معنوي پردی مراد. دا رنګ لږ مخکې لاړ شي، سورة حامیم سجده کې ورته حجاب وي. هلته لفظ حجاب راوړي. حامیم سجده 140 سورت دی، آیت نمبر دے 5. هلته لفظ حجاب ذکر کړی دی. وقالوا قلوبنا فی اکنة مما تدعونا الیه وفی آذاننا وقر ومن بیننا وبینک حجاب، او زمونږ او ستا په منځ کې حجابون پرده ده. ګوره یو ځکه غطا نفس پټول ته وي، غطا معنی پټول، او حجاب یو پرده چې پټول کوي یا نه کوي. اس یو پردی پټول کوي یا نه کوي. لکه اوس موږ د ښځو په باره کې وایو حجاب، حجاب دوی اچي نو یا یې پټي یا یې نه پټي، لکه تاسو وګورئ. نو غطا نفس پټولو ته وایي. حجاب پردوی داوم یا پټي یا نه پټي، څوک یو شان ته چې څوک بل شان. خو دلته غشاوتن چې الله ذکر کړی دی د دین مراد پوره پټول دی. دا فرق دی د غطا حجاب او غشاوه په منځ کې. غشاوتن پوره پټول ته وایي چې راګیری کی مکمل د هر طرف نه. نو ځکه الله رب کریم صورت اولو دی وجه الله رب کریم دلته سوک لفظ غشاوتن راوړ چې الله رب کریم د دې پسترګو باندې پرده راوسته. خدا سے نه چې سناسه امکانات وی د لیدو نه، پورا پرده پې راوسته، پورا هغه نظر ته سلب کړی دی د لیدو د دلایلو. ګوره چې عقل په یو سړي کې نه وي، بل ته غوږ نه دی، نو په دې سترګو خو بیا هم کتاب لیدی شي، دلایل لیدی شي، عقلي دلایل کتی شي، غرونه، اسمان، ځمکه، انسان، چرین پرین، حیوان. خو الله رب کریم ته دغه سترګې دغه اسباب امتسک دا امتسلب کو. ګوره اوس به تاسو ته اندازه کیږي چې ما سر کې ویلو دا حکم دنیاوی دی یا تخویف دنیاوی دی. دنیاوی یره د یرم د دې ځینه وشو او کو نشو چې الله د یو سړي نه عقل هم سلب کی، د اوریدو طاقت هم سلب کی، د لیدو طاقت هم سلب کی. دا خو تباہ و برباد شو. نو الله دې مونږ د دین وساتي. تخویف دی دنیاوی، ګوره سخت تخویف دی. حاصل د دې ټول کلام چې رستو دوی کفرو، کفر اختیار کو، حق پټ کو، کفر یو کو په سبب د عناد د وجې. نو الله ته هغه درې واړه اسباب د علم سلب کو. مدرکات عقل هم ته سلب شو، مسموعات هم ته سلب شو چې په څه باندې هغې اورېده، مبصرات هم د دینه څه شو سلب شو چې پسې لیدو، هغه لیدو طاقت، اورېدو طاقت او عقل د پیژندو طاقت یې څه کو الله رب کریم ته واغسته. او د دې ذکر تاسو لږ وګورئ په کلو الفاظو سره په سورة الاعراف کې، هلته لږ وضاحت سره دا ذکر کوي. سورة الاعراف 9 نمبر سورت، آیت 179. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ. الله وی
او په تحقیق سره پیدا کړی دی مونږ خپل علم کې د پار د جهنم ډیر د جنات او انسانانو د الله په علم کې وو چې څوک جهنميان دي څوک جنتیان دي. نو د انس او د جن الله وی ما د مخکې نه ډیر خلک جهنم د پاره پیدا کړي دي. نو د هغې بیا خباسات ذکر کوي لهم قلوب لا یفقهون بها د دوی زړونه دي سوچ نه کوي په دې زړونو سره په قرآن کې عقل پکې نشته چې سوچ وکړي. ولهم اعین لا یبصرون بها او د دوی سترګې دي کتل نه کوي په دې سترګو سره دلایلو ته. ولهم اذان لا يسمعون بها او د دوی غوږونه دي نوري په دې غوږونو سره قرآن. اولئک کالانعام دا خلق پشان د ډانګرو دي بل هم اضل نه کی بلکې زیات گمراه دي. اولئک هم الغافلون دا خلق غافل دي. نو دلته هم الله رب کریم د دې جهنميانو تذکره درته وکړه چې دا جهنميان دي حقیقت کې. ولهم عذاب عظیم دا اوس هغه حکم اخروی شو. ګوره تفصیل په ختم الله ولا قلوبهم ولا سمعهم ولا ابصارهم کې نورم ډیرو ښه خو ما ګورې تاسو ته ډېر لږ د دې بیان وکړو. بس کوشش کوو چې اوس مخکې څو ورځو مونږ نو دوره وضاحت به نه کوم په بعضې مسایلو به کوم چې هغه مونږ نه ویلې او په ډیرو مسایلو چې مونږ وروستو ذکر کړي په هغې به زه هم داسې تېرېږم ښه. نو کوشش دا کوئ چې دا کمې خبرې زه تاسو ته کوم مفصل دا ځان له ښه ولیکئ. ولهم عذاب عظیم دا اوس حکم اخروی یا تخویف اخروی دی. دا خو دنیا کې انجام دا شو چې اسباب د فهم ته ټول سلب شو. آخرت کې به د دوی د پاره الله فرمایي عذاب عظیم دوی د پاره به عذاب وي. صرف عذاب کافی نه و عظیمون ور سره صفت ورله ذکر کړه چې ګورې ډېر لوی عذاب دی. لهم کې تقدیم هم حصر لدی خاص دوی له د الله مې چې راوړی دی خاص دوی د پاره لهم خاص دوی د پاره دا عذاب عظیم دی. چا د پاره دغه وروستو چې کم بدبخته ذکر شو. مرجیه یو باطله ډله ده هغه وایي وګوره کنه زمونږ عقیده ثابته شوه موږ وایو عذاب صرف او صرف کفارو د پاره دی. دلیلم دا دی لهم عذاب خاص دوی له دی عذاب. نو چې اوس څه کې کوه زمونږ د پاره وایي عذاب نشته. زمونږ جواب څه دی چې تاسو سره چشمې نشته چشمې به درته موږ درکو. عذاب سره مخکې څه ذکر کړی دی عظیم خاص دوی له عذاب دی. خو کوم عذاب عظیم لوی عذاب هغه عظیم لوی ته وایي چې د دې نه اړو بل لوی عذاب وي نه. هغه ټولو کې لوی عذاب د دې کفارو دپاره دی. بقای واړه واړه شته انشاءالله هلته به دې پکې پکوړه کي غم مه کو. نو لهم عذاب عظیم صفت راوړو د دې عذاب چې ډیر لوی عذاب دی. نو هغه لوی عذاب بچاله وي دي کفارو له بقایا واړه واړه عذابونه مسلمانانو له شته خو الله تعالی دې موږ د هغه ټولو نه وساتي. لهم عذاب دا عذاب مأخوذ دی د عذب نه. عذب معنی د منع کول منع. ګوره عذاب ماخوذ دی د عذب نه عین زال با عذب او عذب معنی د منع. لکه خوږو اوبو ته قرآن کریم عذب وایي عذب فرات مخکې راځي بیا به درته ذکر شي شرطه خوږې اوبه. نو خوږو اوبو ته قرآن کریم عذب ولې وایي ځکه چې هغه هم تنده منع کوي د سړي نه چې هغه ته اوس کې تنده درنه څه شي منع شي لرې شي. نو عذاب ته هم ځکه عذاب وایي چې دا فواید راحت آسایش آرام منع کوي د سړي نه. بیا وری عذاب ماخوذ دی د عذب نه. عذب معنی د منع. نو عذاب ته عذاب ځکه وایي چې دا د سړي نه فواید راحت آرام آسایش سکی منع کوي بندي. نو دی وجه عذاب ته عذاب وایي چې دا سکی د خلکو نه راحت بندي. کله کله عذاب په منع کولو راځي. ګوري دنیا د پاره دا یو خبره نوٹ کوي. څوک به درته وایي چېره بیا خو دا لفظ عذاب د ایوب علیه السلام د پاره هم استعمال دی. لکه ګوري تاسو سورة الصاد دنیا د پاره هم الله رب کریم کله کله لفظ عذاب ذکر کوي. وګوره عذاب ما تاسو ته مانو خو لغت کې عذاب څه ته وایي
منقول تا. سورۃ الصاد آیت نمبر د 148 سورت. سورۃ الصاد 38 سورت آیت 148. واذکر عبدنا ایوب اذ نادى ربه انی مسنی الشیطان بنصب وعذاب. دلته عذاب څه شی دی؟ مناکول د راحت تکلیف ته مراد دی. خزه که دلته مونږ تکلیف معنی کو نو کله کله قرآن کریم دنیا د پاره هم لفظ عذاب روړي، خو هلته به څه مراد وي؟ تکالیف به مراد وي، مناکول د راحت. بله خبره ولهم عذاب عظیم، عذاب وګورئ دام نکره ده، کم ته چې مونږه کامن ناون وایو. عظیم دا هم نکره ده، او دا دوانه تنکیر چې دلته راغلی دی دا د پاره د تاکید دی، تاکیداتو د پاره راغلی دی چې عذاب نکره عظیم نکره دا تنکیر کی ډیر تاکید دی چې دا ګوري ډیر ناشنا عذاب دی، دا ګوري ډیر لوی عذاب دی، دا سي عذاب دی چې د دې مثال په دنیا کې او بیا په غزي کې نشته. نو اوس منګه خودیم نشو د دې مثال د دې وجه دا اوس منګ ته د سخکاری نه، خو عذاب ګوري ډیر ناشنا دی، ډیر لوی دی. الله رب کریم هغه درته په دې تنکیر سره ذکر کړي چې ډیر لوی عذاب دا کوم خلکو له دی د دې حق پټونکو د پاره، کوم خلکو له چې بنا بر عناد دوی انکار کړي دی د قرآن د حقانیت نه. نو دا د دوی د پاره حکم شو د آخرت، حکم دنیاوی اسباب فهم ته الله سلب کو، حکم اخروی د دوی د پاره عذاب بوي، ډیر لوی عذاب بوي. ومن الناس من يقول آمنا بالله. دیزی نه به انشاءالله د درې ډلې بیان شروع کو سوانی سبق کې ترجمه کوم غوږ کې دی. ختم الله علی قلوبهم، مهر وخلی دی الله په زړونو د دوی، یعنی عقل ته سلب کړی دی، خدا ور سره وای. وعلى سمعهم، او مهر وخلی دی د دوی په غوږونو، یعنی د اوریدو طاقت ته سلب کړی اغسته دی. وعلى ابصارهم غشاوة، او پسترګو د دوی غشاوة پردی دی، اے طاقت د لیدو ته سلب کړی دی. ولهم عذاب، او خاص د دوی د پاره عذاب، عذاب د عظیم ډیر لوی. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.